بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران کتن کو او زاہد حسین دی نوې ټاپکس سره ستاسو په خدمت کې حاضر ما امید لرم چې تاسو به اخه کتن کو نننې ټاپک زموږ د پاکستان د اټمي طاقت په اړه کری چې پاکستان څنګه اټمي طاقت جوړشوي او اټم بم څنګه رخصوي او په دې کې کوم مشکلات مه تراغلی او د دې ټول پروسس څنګه وو نو راځي چې تاسو تر دې پوهیواله سره یو څه انفارمیشن درکو د ویډیو پر ستارت کې تاسو لري پیغام درکو م چې دا ویډیو چې دا نو دا غیر سیاسي را او مهربانيو کې دا غیر سیاسي والی دا سیاست په بیس مان نه 1998 په شروعات کې د پاکستان پڑوسی ملک انډیا سره د دیپایي سامان سیوا کړو نو د دې په مقابله کې پاکستان هم د دیپایي سامان جوړول شروع کړل د دې لپاره پاکستان مخکینه کوششونه کوله لیکن د انډیا سره د میزایلو مقابله دوی د્વાळा اټمي طاقت تا ورسول نو چې کلاپ 1998 کې په انډیا کې واچپای وزیر اعظم جوړ شو دې او د دې پارټي د مسلمانانو سخت خلاف و نو په دې وجوانی د پاکستان او د انډیا حالات مزید خراب شو او بل ترابطه امریکای هم د انډیا سپورت کو او صرف پشپکو کالو کې د 2 دواړو پیمنس کې 10 بلین ډالر تجارت وشو د انډیا د پای طاقت د پاکستان ناپتره کې باندې روانو او انډیا د اصله په جوړولو کې دمر مخکښي وا په دغه وخت کې کچري د پاکستان او د انډیا په منس کې جنگ شورشوي و نو د پاکستان د بارا بار ډیره زیاته خطر و په دغه ټایم کې انډیا دوا مزید میزایل رخ کړی چې د یو نوم پکی پریتیو چې د اغه رینج 350 کیلومتر و او بل اغنی میزایل و چې د اغه رینج 2000 کیلومتر و د دې په ਮੁقابله کې د پاکستان سره ام 111 میزایلو چې د اغي رینچ صرف 300 کیلومتر و نو پاکستان د انډیا ضرورت د برابرې د لپاره د نورو ملکونو ټکنالوژي وروړه او پاغي باندي کار شروع وکړو نو اخیراً د ډیر مهنت او د تجربو نه پس د دې نتیجه دار وته چې 25 اپریل په 1998 کې پاکستان غوري میزایل جوړ کو چې د اغي رینج 1500 کیلومتر و او د دې انډیا ټولو میزایل لا مات ورکو او د دې میزایل په بار کې دا داوا شوی و چې د دې لا بل هیڅ مخيان نشي راتل مطلب دا بل انټي میذایل نشي خرابول او د دې پرنج کې د دی انډیا دهلی ممبئی احمدآباد مدراس ناکپور جلندر او داسې نورې علاقې شامل وي دا تجربه پا دیپای میدان کې یو غټه کارنامه او دیپای توازن هم د انډیا او د پاکستان کا피 خدپوره برابر شو ولې چې د جنگ په میدان کې د پاکستان سره یو خښتیار راغی نوبل ترپتا انډیا د دیپ مقابله کې د اټمي دماکو منسوبہ جوړکړه په 11 مئي 1998 کې د پاکستان وزیر اعظم نوآ شریف د تاجکستان په دوره باندې و چې هغه ته په دایټیم کې ایتلا مېلو شو د ایتلا د د ژوندۍ یو غټ چیلنج و او د ایتلا داوا چې انډیا پر راجستان په علاقه پوکران کې دری اټمي دماکه وکړي دا اغزه و چې انډیا په 1974 کې هم دلته اټمي دماکه کړې و په دای ټیم کې په پاکستان کې د سعودي عرب په سفارت خانه کې د اغویومې ډیپټ تقریبا شو او په دې تقریبا کې د ارمی چیف جنرال جهانگیر کرامت او اټمي ساينس دان ډاکټر عبد القدیر خان موجود و د دوی دواړو ملاقات وشو نو ارمی چیف دته وی چې مونږ له بعد د انډیا د دماکو جواب ورکول پکاري نو ډاکټر عبدالقادر خان وی چې مونږه تیار یو د پاکستان هر یو پر د دې وخت کې د دې جواب د لپاره تیار وو لکهن پاکستان دا کتل چې د انډیا د دې دماکو باندې د عالمی طاقتونو سر ريکشن دي نو ټولو عالمی طاقتونو د دې دماکو مذمت او کو امریکا خود بارا کرول په جی امداد په بھارت باندې باندې بنکو انټرنیشنل کمیونिटीज دادو کراچ بھارت د اټمي دماکو سره د اټمي اصلي د هټمولو کوششې وکو او, او بل طرف ته جاپان چې په اغوي باندې اټمي دماکی باقاعده شوي نو په جاپان کې حلق روډونتا روت او د انډیا خلافې اواز اوجت کو جاپان نیوزیلند ډنمارک او اوسترالیا د انډیا نه خپل سفیران واپس راغوغل او ټولو غټمونکو په انډیا باندې خپل امداد بند کو لکه د ټولو د دباونه یو هواوا یو څو ورځې کې د ټول ختم شو او هغه داسې ختم شو چې امریکا خو 12 کروڑ امداد بند کو خو په انډیا کې چې کم امریکایان کاروباريان نو امریکا نو اغوي امریکا ته اووي کوچري تاسو په انډیا باندې پابندۍ ولګولې نو په دې کې امریکا ته خطر ده ولې چې په دې کې د امریکا مفادات او ته نقصان رسېدو او شایسته په دې وجبان دي چې 2005 د انډیا نورهم وا اټمي دماکه وکړي دا د پاکستان لپاره یو غټ چیلنجو او د دېنا علاوه په جی 8 کانفرنس کې د رشیا د طرف نه دا, دا خبره وشوه چې کچري بھارت د غواړي نو دوی سلور دماکي نور هم کولای شي او کوم ملکونو چې په بھارت باندې پابنديانې لگولوي او ټوله واپس کړي او په دې ټیم کې جرمني یو چانسلر دا اپوا خور کړ چې پاکستان هم اټمي دماکي وکړي او دا خبره زړه په ټوله دنیا کې خور شو نو انډیا په دې خبر سره پاکستان لا د اټمي دماکو دمکیاں یې ورکړي او غوی دا وای چې موږ با پاکستان باندې بم ورزو اولين اپ کنټرول باندې هم دوی جنگ شروع کړ او دواړو ملکونو بارډر تخپل اسلحه ورسوله او بل طرف ته په دې وخت کې د امریکای صدر بیل کلینټن د پاکستان وزیر اعظم نوآ شریف ته ټلیفون وکړو چې کچره پاکستان اټمی دماکه وکړې نو په پاکستان باندې به پابندۍ ولګي په دایي وخت کې د پاکستان د بارا امریکا یو خو اکسپورټرو دوی با د یو بل سره ډیر تجارت کو او د دې سره سره دوی د پاکستان وزیر اعظم نوآ شریف ته وی چې مونږ به تاسو لپاره 5000 ارب ډالر او F16 کم قیمت چې هغه به مو تاسو ته واپس دوی لې دا لاله چورکو چې چو دوی دا اټمي دماکی ونکي نو د پاکستان وزیر اعظم نواش شریف دا ارسه اورېدو خو په دې خبره باندې عمل نکوي نو امریکا یو وقت پاکستان ته راولېغو چې دا اغوی مقصد دا او چې مونږه هر څنګه چې پاکستان حکومت د خبرې ته تیار کو چې پاکستان اټمي دماکی ونکي لیکن دا واپد ناکام خپل ملته واپس لاړو او دا بیانې ورکو چې موږ پاکستان نشو مجبورہ کولې نو بیا انگلینڈ او د امریکای صدر نواشریف ته ټلیفون وکړو چې دا تجربه مکو هغه په جواب کې نواشریف دوی ته وی چې زستاسو سره وعده نشم کولې نو د دینه باد امریکا او انډیا په اقوامی متحده کې قرارداد پېښ کو چې کو د دینه پس کوم ملک هم اټمي دماکی وکړي نو په اوی باندې بعد د عراق په شان پابنديانې لګې او په عراق باندې د پابنديانې لګې دلې وی چې عراق صرف ادویات او خوراک سامان بل ملتا ایکسپورټ او امپورټ کولای شو د دینه علاوه نه دوی بل ملتا څه شي ایکسپورټ کولای شو او نه ته امپورټ کولای شو پول ملکونو د عراق سره اړیکات ختم کړو او د انګلند او د امریکا جہازونو با الټا حمله کوله کچره دا قرارداد منظور شوی و نو پاکستان با هیڅ رې هم اټمی دماکې نه وکړي لیکن په دغه وخت کې د بھارت نا یو غټه غلطي وشوه او دغه غلطي پاکستان بچو دا چې چلو شو چې انډیا د پاکستان سره سراسر اړیناته هم دمکې نه ورکړي او هغه ته دا وې چې کمی علاقې تاسو قبضه کړې دی په 1962 کې هغه مکمل طور پرې دی چاینا اقوامی متحداته پیغام ورېګو چې کله هم د اټمي دماکو د بندش قرارداد راشي نو هغه به مکمل طور نامنظوري د چاینا د دې اعلان سره د عالمی طاقتونو منسوبات د پاکستان خلاف ناکامه شو او دا قرارداد پیښ هم نشو د دې وخت کې یو بل خبر خور شو چې اسرائیل او انډیا د پاکستان په اټمي منسوبه باندې حمله کوي څنګه چې اغوی د عراق په اټمي منسوبه باندې حمله کړی وا او عراق د دې سره مکمل تور باندې تباشو د دې نه بعد په امریکا کې د اسرائیل سفیر او د پاکستان سفیر ملاقات وشو او اسرائیل سفیر ورته دا ووي چې دا خبره بالکل غلطه ده او موږ داسي هیڅ منسوبه نه جوړ کړې ووس په پاکستان باندې د بارنام دباوه او د دنې تر پهنا د عمران خان او داسې نوري هم پولیټیکل پارټیاں نو مظاهره کوي او دای دا ویناوه چې موږ به وچ ډوډۍ خرو هي ټمبم برغو پاکستان د اټمي دماکو لپاره تیاریا نې کولې پاکستان یو اخیری پیشکش ټولې دنیا ته وکړه چې کتر انډیا خپل اټمي طاقت تبا کی نو موږ به هم اټمي دماکی نګو نو ټولې دنیا په دې پیشکش باندې خاموش شوه او پاکستان د دینه بعد د اټمي دماکو لپاره چاغي پهحال منتحب کو دا په دې وج باندې چې التا آبادی نو او په دې سره دوی د دې غر کناستل شروع کړو پاکستان د دماکو د لپاره په پا پوره توګه باندې تیاری شروع کړل لیکن د دماکې نه سلور روزي مخ کې یو بل واقعیه مه تراله او دی واقعیه اټومیک ټیسټ هم په خاطر کې واچاو او دا واقعیه داوا واقع دا چې د دا پاکستان یو جهاز په 24 مئی باندې د بلوچستان یو خار تور بتنه کراچې ته راتله دا تیاری په لاره کې په غواډر کې کوشش و کله چې دا په غوادر کې کوژ شو نو دیتان نور مسافر هم اوخاتو په دې کې درې مسافر داسې و چې د اغوی اراده خطرناک وي چې کله دې تیاری پروا شروع کو نو دې درې مسافر خپل <سؤال> حاصله راويسته او پایلټ ته وې چې د دې تیاری روخ انډیا ترپتار راواړا او الته انډیا هم د دې تیاری د کوزې دو د لپاره اجازه ورکو لکن د پاکستان پوز د دې د منکول لپاره هر قسمه منسوبي اپناو کړ او اخیری او هغه ټمنسوبایر جوړکړه د دې تیاری د کیمرا هکړه او د پیلټ دا تیاری کراچي خیدرآباد ترپ ترواړوله او دوی ته دا خودله چې موږ انډیا ترپ تر روان یو چکلا دا تیاری خیدرآباد ته را ورزې دا نو په آرام سره دا تیاری را کوژ شو او دوی دا ګنل چې موږ په انډیا کې کوشو نو دغلتہ دویته د پاکستان په پا جهان د عبارت د په جانو په شکل کې موجود وو او اغوی د هنده پجبکې د دوی سره خبرې شروع کړې نو دا کسان ډیر زیات خوشاله شو وویل چې پاکستان د دا, دا پیغام ولې غي او دا دا شرډونه وتا کې دی د مسافر او د آزادې د پارا د دوی نومبني مطالبه دا و پاکستان لدی دا خبر اورسولې شي چې کوچری دوی خپل مسافر آزادول غواړي نو دوی د اټمی دما کې ودري بهرحال دویتا د پاکستان پوځانو اوې چې تاسو د دې جهاز نه راکو شئ نو بیا به مذاکرات وکړو چې کله دوی د جهاز نه بار راکو شئ نو د پاکستان پوځانو خپل عمل شروع ک او درې واله په خپل لا قبضه کوي واغستل بیا د پټولګي را چې د دري واده درا ایجنټانو د اغوی د خیالو چې مونږ به د جهاز دیلی ته بوزو او التبه پاکستان ته مطاليبات پېښ کو او د ترانسميشن با لایو نشر کو لکن دا منصوبه د دوی ناکامه شو د اغلم هوا چې پاکستان د اټمي تجربو د لپاره مکمل طور تیارو او چینا او سعودي عرب هم په خپل اعتماد کې اغستیو او دنیا ته دا وی چې دا اردو یو جمله را چې اب روک سکو ته روکلو په 28 مئی 1998 د جمیرات په رزباندی د چاغي پهه اړ نه غیر چاپیرا 100 کیلومتر علاقې دوی خالی کړ د پاکستان د وخت مطابق په 3 بج کر 16 منټ باندې پاو باندې په 3 بجې باندې د پینځه اټمي دھماکې وکړې دا چاغي ون وو بیا په 30 مئي 1998 باندې یو بلل جوهري دماکا وکړه چې اغه تا چاغي 2 ویلې شي تب د پینزو دماکو په مقابله کې پاکستان شپږ اټمي دماکه وکړه او پاکستان د دنیا اوم اټمي طاقت جوړ شو د پاکستان خلک ډیر زیات خوشاله شو او یو بل مټیانه تقسیم کړو لکهن بل طرف ته انډیا چې د اغینه با روزانه دمکه راتلې اغه اوس خاموش شو تونکو امید درم چې تاسو په دې ټاپک باندې پوه شو او یو څه کوم سپوائن پاتې شو او تاسو موږ ته کومې کمنټ کوي لشي زماره چینل سبسکرایب کړئ دا ویډیو لایک کړئ دا مرګورو سره شیر کړئ نو موږ مرګورو ته تیم پیدا راسي او مال اجازه ترخه دا الله پامن